औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। څنګه چې په تیر لیکچر کې مونږه د مول په باره کې خبره کړې وه چې مول چې کوم دی نه زموږ سره دا یو د سبستانس یو ماس دی او چې هغه برابري د ایوارګاډوز نمبر او ایوارګاډوز نمبر چې کوم دی د هغې زموږ سره د یو ایټم چې کوم دی د هغې اټامیک ماس چې مونږ ګرام ته واړو نو مونږ وایو دا د 1 مول چې کوم دی هغه برابر دی. د هغې نه پس په تاسو ته اوس مخامخ په سکرین باندې ښکاري. اوس مونږ کیمیکل کلکولیشن به څنګه کوو، مطلب د ماس مول کلکولیشن به څنګه کوو یا د مول ماس کلکولیشن یا مولر ماس کلکولیشن به څنګه کوو. اول موږ زده کوو ماس مول کلکولیشن. ماس خو موږ وپېژنو چې موږ وایو چې وزن ته ویلی کېږي او مول چې کوم دی نو هغه موږ وپېژنو چې نمبر یادوو چې څومره مولز دی. صحیح ده. موږ ته وایي مولر ماس آف water is equal to 18 gram per mole. نو already هغه موږ ته پته دی چې 18 دی، ولې چې اکسیجن زموږ سره اټامیک ماس چې کوم دی هغه 16 دی او د هایدروجن زموږ سره 1 دی. نو 2 هایدروجن دی نو 1 او 1 2 او 6 چې کوم دی دا زموږ سره د اکسیجن اټامیک ماس دی. صحیح ده. نو موږ ګرام ته اړوو. زموږ سره ټوټل چې کوم دی 18 نو مولر ماس دی. نو موږ به د دې دپاره یونټ څه استعمالوو، ګرام پر مول. دا شان ورپسې number of moles of water is equal to 3 moles. وای که پرس که زموږ سره مولر ماس د واټر 18 ګرام پر مول موجود دي نو او نمبر اف مولز چې کوم دی زموږ سره 3 نو موږ ته به د دې ماس اف H2O is equal to دا زموږ سره معلومول دي. نو ماس به موږ څنګه معلوموو، که موږ وګورو نو موږ وایو زموږ سره جنرال فارموله خو د مولز دپاره زموږ دا وه چې نمبر اف مولز is equal to نان ماس ان ګرام او مولر ماس ګرام پر مول. ولی مولر مول او ماس نو ځکه یونټ څه دی، ګرام پر مول. نو چې څنګه موږ اوس پرس کا د میتھس رولز ته وګورو نو دلته کې به زموږ سره کراس ملټیپلیکیشن زموږ سره به already ماس به زموږ سره دېخوا پاتې شي او نمبر اف مولز چې کوم دي هغه به زموږ سره څه شي، ضرب شي د چا سره، د مولر ماس سره. نو موږ ته اوس فارموله برابر شو. اول تی مولز معلومولو، اوس مولز موږ ته معلوم دی نو دا فارموله نشو موږ اپلای کولی. نو دلته کې اوس موږ ته زموږ سره ماس نشته نو موږ چل وکړو، ماس رامخکې کړو او مولز موږ دېخوا راوړو، دلته په څه کې راغی، په ضرب کې ورته راغی. نو زموږ سره ماس اف H2O دی نو دا به زموږ سره داسې راشي is equal to زموږ سره به راشي 3 زموږ سره څه نمبر اف مولز نو 3 دا نمبر اف مولز په ځای باندې راغی، ملټیپلیکیشن په خپل ځای راکوشو او زموږ سره مولر ماس چې کوم دی موږ ته ویله چې 18 ګرام پر مول زموږ سره دی. نو هغه مو سره څه کړو، ملټیپلای کړو. نو ماس اف H2O نو زموږ سره به بیا د H2O ماس چې کوم وزن چې کوم نو هغه څونه 54 ګرامز به زموږ سره بیا د هغې ماس موجود. نو موږ ځکه وایو چې زموږ سره چې کله موږ ته ماس نه وي معلوم نو موږ به دا طریقه کوو. صحیح ده. او که پرس که مول موږ ته نه وي معلوم د هغې لپاره فارمولې زموږ سره دا د نیکسټ پیج ته ځو. نو اوس په نیکسټ پیج کې موږ وایو مول ماس. اول خو ماس مولو، اوس مول ماس کلکولیشن چې مول زموږ سره نه وي معلوم نو هغه موږ څنګه معلوموو. موږ پرس که ماس واخیستو چې ناون ماس چې کوم دی چې موږ واخیستو زموږ سره 27 ګرام موجود دی. مولر ماس یې موږ ووایو چې زموږ سره د دې 36 ګرام پر مول دی. نو نمبر اف مولز موږ ته وښایي. نو موږ فارموله راولو نمبر اف مولز از ایکول ټو نو ناون ماس خو موږ ته ښولی دی 72 دی نو هغه به راولو او مولر ماس یې زموږ سره 36 ګرام پر مول دی هغه به راولو. صحیح ده. دا دواړه په یو بل باندې ډیوایډ کړو نو موږ به راشي موږ سره به راشي نمبر اف مولز از ایکول ټو 2 مولز. زموږ سره به وره 36 ګرام او 72 ګرام. ګرام به د ګرام سره کټ شي او ویلیو به د ویلیو سره کټ شي. نو موږ وایو زموږ سره دې نه څه راځي 2 مولز. نو زموږ سره نمبر اف مولز وي که پرس که زموږ سره ناون ماس د اسیډز معلوم موږ ووایو چې 72 ګرام دی. صحیح ده. او د دې مولر ماس چې کوم دی نو هغه already 36 دی نو موږ وایو ګرام پر مول چې کوم 36 ګرام پر مول نو موږ وایو په دې کې به څونه مولز راشي. نو موږ already دا اپلای هم کړو نو موږ ته پته ولګي چې 2 مولز موږ راوالو د څه د HCl د اسیډز نو هغه به زموږ سره صحیح 72 ګرام به زموږ سره وزن به 36 ګرام پر مول به زموږ سره. نو
آی هوپ چې دا لیکچر خو دونه ګران نه و، خو دا لیکچر د اجازت نه مخکې مونږ تاسو ته یو پیر بیا وایو چې زموږ تاسو کوم چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ، بیل آیکن ضرور دباو کړئ، که پر اسکه زموږ نوی ویډیو راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي، او که پر اسکه زموږ سره تاسو زموږ ویډیو چې کوم دی هغه په فیسبوک باندې په هر اکاونټ باندې سوشل میډیا باندې تاسو شیر کړئ چې شیر شي زیات ته زیات خلکو ته پیدا ورسي. نو زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، کمنټس وکړئ که نه پوهېږئ، او خوشحاله اوسئ د الله په امان.